او وایي ستا یارانې مزه رانه کړه د بل لپاره دې هوښیار د عمر کړمه. وایي ستاسو کور کې امن دی مزې کوئ دلته مو د وسپنو باران وکړو او تاسو په امرودو کې پیسې ګټئ موږ په زمرودو کې تاوان وکړو. زه یې د ساختونو په شان ویلي کمه وویس کمه ستا تصویر مې ځان ته په اوبو کې اچولی دی مینه او مذهب مې دواړه یو ځای له راویستي دي ستا د زلفو تار مې په تسبو کې اچولی دی. خپه که دې وښیږي بیا به پاسې خپه که دې وښیږي بیا به پاسې خو حوصله خویدوله مه ورکوه د پاسېدلو هنر مې زده که خو اول ځان لیدوله مه ورکوه. زه به مور راپسې ګرځي چې د کوره چېرته وځمه ما به درته نه وي چې ما پسې کا به ګرځي. او وایي ستا د نازونو اداګانو لوګې ستا د نرۍ نرۍ خندا به وشم او د ژوند نه ځکه مزې اخلمه چې زه څه شوتل نه یم چې بیا به وشم. زه په تا زغملی نه شم د چا سترګې زه په دې حقله ډېر شوم یمه جانانه که مې غواړي که مې نه غواړي نیازکه دا مې واوره ستا په نوم یمه جانانه. او وایي یو غل هغه وي چې راشي په تیاره کې په غلا راشي کور تاله کې سامان لوټ کړي او بل غل هغه وي چې موږ یې منتخب کړو هم ولوټ کړي هم ځان ته په سلوټ کړي. ځان وړوکی که چې ژوند دې ښه تېرېږي خوشحالي که نه وي غم ته خوشحالېږه او په هر حال کې د ژوندون نه مزې اخله د ماشوم په شانتې مم ته خوشحالېږه. تر څو به د خپل شر نه بل انسان ساتمه پیره تر څو به په لستوڼي کې ماران ساتمه پیره تر څو به د انسان نه دا حیوان ساتمه پیره تر څو به د ښکاریانو نه مارغان ساتمه پیره تر څو به په سینه کې مې ګمان ساتمه پیره تر څو به په تاخونو کې قرآن ساتمه پیره تر څو لکه مجنون به د لیلا په انتظار یم تر څو به زه دا خوشې بیابان ساتمه پیره تر څو به مې مرید یم تر څو به مې ته پیرې تر څو به زه دا ستا په شان پیران ساتمه پیره سفر د ژوندانه چې مې روان ساتمه پیره یو څوک خو به بیا خامخا جانان ساتمه پیره او زما په دروازو کې سرچټي ته حاجت نشته زه تنګې دروازې ساتم خان ساتمه پیره. دانش صاحب ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا په ده خو زه دا خپل زړګی ودان ساتمه پیره ګلاب ساتم ریدې ساتم ریحان ساتمه پیره دانش یم په لاسو کې ګلان ساتمه پیره. او جینۍ وړه د یارۍ نه ده او کاسره مورې ورله سترګې توروینه کړی دې سینګار سینګار د لیلا کړی دې سینګار سینګار د لیلا او خمارو سترګو دې په زړه ویشتلی یمه او خمارو سترګو دې په زړه ویشتلی یمه کړی دې سینګار سینګار د لیلا او ګودر ته دواړه خویندې راغلې او یوه ویشتل کړي بله غشي ورکوینه کړی دې سینګار سینګار د لیلا.